سلامونه دوستانو، نن د لمسیانو او انا په اړیکه خبرې کوو. که ستاسو په یاد وي، موږ تېره اونۍ د نیکه او لمسیانو په اړیکه بس درلوده، او نن غواړم د لمسیانو او د انا په اړیکه غواړم بحث وکړم. اول خو باید اجازه راکړئ دا یادونه وکړم چې زموږ ډیری کورنۍ په افغانستان کې ډله ایزې دي، او په ډله ایزو کورنیو کې معمولا د لمسیانو او انا اړیکې ډېرې او زیاتې دي. دا چې ډیری کورنۍ په افغانستان کې ډله ایزې سوي یا ډله ایزې دي، نو تاسو د انا اغیز، تاثر او نقش او ونډه د لمسی په ژوند او شخصیت نسئ انکار نسئ ترې کولی، او دا که تاسو غواړی او که نه غواړی، که مو خوښه ده او که نه ده، که تاسو ته ښه ښکارېږي که بده ښکارېږي، انا په ډله ایزو کورنیو کې پر خپل لمسی ډېره ژوره او ډېره عمیقه اغیز او تاثیر لري. یو مورد. دویم، په ډېریو کورنیو کې او تر ډېره حده د لمسیانو روزنه، پالنه او غټونه په ډېریو کورنیو کې د انا دنده ده. یعنی انا د هغه ذهنیت په اساس یا د هغه وضعیت په اساس چې لري، د هغې بیکاری په اساس چې لري، یا د هغې حق په اساس چې ځان ته یې ورکوي، یا د کورنۍ د جوړښت په اساس چې جوړه سوې ده کورنۍ، انا او لمسی داسې سره تعامل یې داسې جوړېږي چې انا باید د لمسی په روزنه کې او په لویونه کې نقش ولري. یعنی اجازه راکړئ دوستانو دا ووایم چې ډېری مسیان انیګانې یا اناګانې لویي. شخصا زما په ژوند کې زما انا نقش لري، زما انا نقش لاره، زما د مور یادوم دوستانو، زما د مور زما په ژوند کې نقش درلوده، یعنی اغیز درلوده، او زه تر دا اوسه پورې هم مینه او احسان نسم هیرولی. او اتا د ډیرو هغو نورو مسیانو په منځ کې چې زه ما سره کومه رابطه یا اړیکه درلودله، ډیرو نورو هغو مسیانو ته به یې هم په اصطلاح هغه پیښېدله، یعنی داسې هغوی ته به یې هم داسې یو احساس ورکوه چې ګڼې ما سره مینه ډیره ده، او دغه تعامل یا دغه مینه زه نسم هیرولی، او خدای دې دوی وبښي، دوی ته د هغه دنیا ګل و ګلزار سي. زه غواړم اوس په خپرونه کې په زغرده دې مسلې ته اشاره وکړم، او غواړم ووایم چې احسانمند یم او پوروړی یم. اما زما بس ډېر دلته نن احساسي نه ده. زه غواړم د خپل ژوند مسله مې ځکه راګډه کړه چې موږ ډېر داسې یو، اما آیا دا مورد او دا چلند سالم ده، ښه ده؟ ځکه چې په ما زما د انا مرګ ډېر بد تیر سه، یعنی تر اوسه پورې چې کومه بده اغیز زما د عزیزانو مرګ کړی، زما مور و پلار ژوندي دي، زه نسم احساسولی چې زه به مخکې مرم که به هغوی مخکې مري، یا به د هغوی اغیز په ما څنګه وي. اما زه دا په زغرده دوستانو تاسو ته ویلی سم چې زما په ژوند زما د انا مرګ ډېر ژور اغیز وکړ، او زه باور لرم چې همداسې ډېر ځوانان او انسانان سته چې دا تعامل یا دا مسایل تجربه کړي، یا یه هم که داسې نه کړي. په هر حال په افغانستان کې ډېری لمسیان اناګانې لویي. درېیم مورد، د ډېرو ناویګانو یا د ډېرو ناویګانو په وسیله د ډېرو اولادونو راوړل په خپله د دې لامل ګرځي چې انا انوالو سي، انا دخیله سي، انا ځان ته حق ورکي، یا انا مجبوره سي، انا مجبوره کیږي. ځکه چې یوه درس کلنه یا پنځه درس کلنه ناوې شپږ و یا اته بچي راوړي دنیا ته، انا مجبوره کیږي چې مداخله وکړي، ځکه چې دغه مور د خپل دغه وضعیت په اساس چې لري نسي کولی چې دومره بچو ته او دومره اولادو ته رسیدګي وکړي. انا په خپله په یو ډول په اصطلاح په ساختاري ډول خپله راځي او ښکېل کیږي. اوس دا موارد، دا ونډه، دا تاثرات او دا کیسې په افغانستان کې سته، زموږ کورنۍ په دې ډول دي، دا اړیکې څه ډول دي،
سالم دی ناسالم دی څومره غیز کوي څومره غیز نه کوي او څنګه باید ووسی په دې اړه غواړم دوستانو دقیقا لنډو ځینو لنډو مسایلو ته اشاره وکړم. اول دا چې په افغانستان کې ډیری اناګانې لمسی د خپل ځان حق ګڼي. دا وایي زما مسای ده، بس یکی خلاص دا زما مسای ده او زه حق لرم چې د دې په اړوند خپلې پرېکړې او خپل تعاملونه ولرم، خپل چلند تعریف کړم، ځکه دا زما مسای ده. یو دویم مورد د پنګور د احسان مسله ده. ډیری اناګانې یا خواهیګانې غواړي لمسی وروزی یا مسای په خپل هغې کې راواخلي او بیا سبا ته پنګور احسان وکړي چې ما در سره لوی کړه، تا به ډېر ښه لوی کړي وه، دا زه وم چې در سره لوی مې کړی او په خپل جادی کې نه، او په دې وسیله غواړي چې په اصلاح په خپله نګور ضربه وارده کړي یا یې په اصلاح وڅپي او نقش اونډه یې کمه کړي. یعنی ورته ووایي چې زه خو مسید ما در لوی کړل، کورم د ما ده، مسید ما در لوی کړل، دا مې مو کړل، هغه مې مو کړل، دا مې مو کړل، دا کیسې مې مو کړل، هغه مې مو کړل، ته نو اوس څلته اوس په ما باندې هغه کوې، څه وایه، څه غواړې ووایه، یا په څه حق غواړې چې دا خبره وکړي. درېیم مورد د انګور ته د لمسونې مسله ده. ډېری خواهیګانې یا اناګانې دا تلاش کوي متاسفانه په ناسالمو کورنیو کې چې لمسی په خپل غېږ کې واخلي، خپل زوی په خپل غېږ کې واخلي او خپل انګور پرې ووهي یا یې پرې وټپي وځپي یا یې دا لمسی راواخلي او خپلې مور ته یې ولمسوي. دغه موارد هغه څه دي دوستانو چې زه وخت ناوخت په خپل دفتر کې ورسره مخامخ کېږم. دوه اونۍ وړاندې ما ته یوه مور وایي چې زما د مور او د زوی اړیکه سره خرابه سوې وه او په یو ډول د مور د بچي له خپلې خور سره حسادت هم پیدا سوی وه. ما چې کله د دې ماشوم تاریخچه واخیسته په تاریخچه کې دوه درې موارد ډېر مهم و چې یو مورد دا و چې کله چې مشر زوی یعنی شپږ کلن زوی ځي د پلار د مور کره او د پلار مور ورته وایي چې تا سره د مور سمه مینه نه کوي، له تا نه د تا له خور سره ښه کوي چې هغه اته میاستنۍ نه میاستنۍ ده او ته یې نوکر ګرځولی، هر ورځ د خپلې خور کالي در باندې راوړي، چوشکې په اصطلاح در باندې راوړي، در باندې وړي، دا مسایل در باندې کوي او ته یو هغه یو مزدور یې. هغه هلک بیرته خپل کور ته راځي او له همغې شیبې له خپلې خور سره حسادت شروع کوي او له خپلې مور سره اړیکه او تعامل خرابیږي، برعکس له خپل پلار سره روابط ښه کیږي او هلته له انا سره روابط ښه کیږي او دا شخصیت بالاخره په همدغه ډول د انا په وسیله روزل کیږي، روزل کیږي، روزل کیږي، موزر کیږي، موزر کیږي، بدبخته کیږي، بدبخته کیږي او بیا بالاخره زما ټولنې ته راځي او ما هم له ځانه سره بدبخته کوي یا ما ته هم یوه بدبختي راولړي یا یې پخپله زما په ټولنه کې زیږي او زه او دی ټول په یوه ټولنه کې په بدبختیو اوړو او را اوړو. دا مورد بله مسله ده، د لمسون مسله چې نن سبا متاسفانه په ځینو کورنیو کې شته. څلورمه مسله د ځان بلنې مسله ده. ډېر ځله ډېری خواهیګانې یا اناګانې خپل مسی د خپل ځان ګڼي او داسې ګڼي چې ګڼې دا خو زما انګور ده، نن به یا به سبا نه یا به مثلا سبا ته به زما زوی بله ښځه وکړي، مسی خو زما ده، زما میراث خور ده، زما په اسلام میړه ده، زما میړه مې منظور دا ده چې یعنی میړونه منظور مې له میړونو نه ده چې یعنی هر څونه چې په کورنیو کې بچي لکان دنیا ته راځي موږ هغوی ته د میړونو هغه ورکوو چې یعنی پلانۍ کورنۍ وایه پلانۍ وایه ډېر میړونه لري یعنی ډېر نارینه لري یعنی ډېر په اصطلاح بشري منابع ډېره ده او په اصطلاح لښکر یې ډېر ده د جنګ لپاره او سبا ته د وهلو او ټکولو د وزلو لپاره. دا مورد راځي معمولا په زموږ دا یوه لفظي غلط مشهور ده چې په زموږ په ټولنه کې او په کورنیو کې شته. دا یې بله مسله ده چې ډېری اناګانې احساسي دغه ډول ذهنیت چې دو څلورو ټکو کې ما تاسو سره دوستانو شریک کړ دا څه کولی شي؟ دا یعنی کومې خاطر روانه ده؟ دا کیسه څنګه ده؟ دا تاسو څنګه ارزوئ؟ د دې پایله څنګه ارزوئ؟
ما د خپل لخپل ګډه خبرې نه دي کړی دوستانو زه خپل کورنۍ او خپل تعاملات او خپل اړیکی په تاسو نه تپم اما په دې باور ولرئ چې دغه ډول ډېرې کورنۍ ماته راغلی دي او په ګډو ستونزو بدبختیو اخته دي او نن سبا ناسالمه او له اروایي ګډوډیو سره مل ټولنې ته ورانتقالیږي اول ته په ګڼو نورو ګډوډیو او ستونزو لاس پورې کوي او ګڼې نورې بدبختۍ رامنځته کوي او زموږ ټولنه یو ناسالم لوري ته بیایي او په یو سالم ناسالم غوچوړي یا ګودال کې ډوبوي که موږ ځینو مسایلو ته پام ونه کړو لومړی موږ باید د انا روزنه زه غواړم ووایم چې د انا روزنه ناقصه ده دوستانو انا باید مسیح ته روزنه ورنه کړي انا باید صرف له مسیح نه پالنه او ساتنه وکړي د روزنې مسله باید یا ښوونکي ته ورپرېږدي او یا هم الګو ته تر ټولو ښه الګو د بچي لپاره مور او پلار دي که مور او پلار ستونزې لري یا د انا په خوله دوی نه پوهېږي نو بیا دې ورانتقال کړي او مسلکي کس ته نه انا ته که مور نه پوهېږي انا تم نه پوهېږي که پلار نه پوهېږي تم نه پوهېږي لطف وکړه یوازې پالنې وکړه یعنې وې ساته ډوډۍ ورکړه او کوم بل کار کوي کور د آباد زه ستا نقش د یو انا په حیث نه سم ردولی انا یعنی ته د خپل مسیح په ژوند کې ډېر اغېزمن یې ډېره مهمه یې شخصا زه مدیون یم ستا د اغېزې په مسله اما دا مسله ستونزې لري انا دا مسله بدبختۍ لري دا کوی سي زموږ د ټولنې سلامتۍ لپاره ستونزمنه واقع سي اول ده چې دا مسله دوستانو ناقصه ده دویم هماغه ډول چې ما د انا او د مسیح او د نیکه په اړه بحث وکړه د نسلي واټن مسله ده دلته هم د انا او د مسیح ترمنځ واټن ډېر ده بله مسله د بچي او د مور د رابطې د شلیدو مسله ده هغه اناګانې چې له خپلو مسو سره ډېرې عمیقې او ژورې اړیکې ساتي له خپلې مور سره یې اړیکه خرابوي دا انا به څو شپې ژوندۍ وي که به نه وي اما د هلک یا د جلی اړیکه به له خپلې مور سره او له خپل پلار سره د یو اوږد مهال لپاره ورانه او دغه ورانه اړیکه به بیا د دوی په شخصیت ډېرې ورانې اغیزې او تاثیرات ولري بله مسله د انا د ژوند ده انا به تر څو ژوندۍ وي شخصا زه خو د انا په مرګ ډېر متاثره سوم انا تر څو ژوند کوی سي روستای پیغام چې غواړم اشاره ورته وکم او تاسو سره ولرم دوستانو هغه د انا خپل ژوند ده انا او نیکه د خپل ژوند په اتیا کلن او یا کلن شپیته کلن او پنځوس کلن قدم یا کلونو خپل ځان ته ډیر پام او ډیره توجه باید وکړي زموږ لپاره زموږ بچو لپاره تر ټولو ښه مورد دا ده چې زموږ انا زموږ مور او پلار چې زموږ د بچو انا او نیکه دي دوی سره مرسته وکړو چې دوی خپل ژوند ته خپلې زندګۍ ته خپلو تعاملاتو ته ډېر پام وکړي پکې خواږه پرېوځي او اهمیت ورکړي او ارزښت ورکړي مننه.